د شپې داستان. څښتن په سپیشل نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو سلامونه، ستړي مشي او لرنګینې وړه کشپم په خیر. د دې وار بیا مو زه سلیمې ورور د شپې داستان خپرونو په لړ کې د غم ناوې په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د خپلو درنو کورنیو تر څنګ له سوکالیو او آرامیو ډک ژوند ولرئ او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه را پیلوو. سنم د مور کې دوه یادښت په لوستو د زرلښت سترګې رټې راووتې. یوه شیبه یې داسې فکر وکړ چې ټول پلان یې ګډوډ شو، ځکه زرلښتې خو لا پخوا دا په ذهن کې ساتلی وه چې سنم به له دې تور زندان نه وباسي او یوه رڼا ژوند ته په رسولو کې به یې پوره لاسنیوی کوي. په بې شمې لاسونو یې ژر اوښکې پاکې کړې، کتابچه یې بیرته بند کړه او په خپل ځای کېښوده. په پښه نیولو ګامونو د سنم دوی له حویلۍ نه پوته خپل کور ته لاړه. مخامخ خپلې کوټې ته لاړه. ښه ډېر یې وژړل، خو ډک زړه یې کله دومره په اسانۍ تشېده. سترګې یې تازه سره ورغلې وې چې ټلیفون ته یې زنګ راغی. اوکې یې کړ، سلګۍ و، سلام علیکم او ستړې مشه. وروسته یې کلی ورته شروع کړې، ویل چې پرون دې یو احوال هم رانه کړ چې ورسېدو او نه دې بیرته زما د پلار یو احوال واخیست چې په خیر در رسېدلی او که نه. د زرلښتې زړه ستړی و، بحث ته یې زړه نه کېده، ځکه یې ورسره ومنله چې ته رښتیا وایې. غږ یې غریب ونیو. سلګۍ جدي شوه او ویې پوښتل، زرلښتې څه شوې دي؟ ها ښه یې؟ زرلښتې ځواب ورکړ، نه زه هېڅ نه یم ښه. د زرلښتې له ډېر ټینګار وروسته یې د سنم ټوله کیسه او لیکلې جملې یادې کړې. د سلګۍ غږ هم غریب نیولی و. بیا د سنگین حالت په اړه لنډ بحث وکړ. زرلښتې ته یې وویل چې خپل ملګری او ټولګیوالې رویا ته یې د سنم په اړه وریاده کړې وه. زرلښتې ته یې وویل چې خپلې ملګری او ټولګیوالې رویا ته یې د سنم ټوله کیسه کړې وه چې جلال آباد کې زموږ د خاله د لور ګاونډۍ ده. رویا سنگین ته ویلي وو، اوس سنگین راته زارۍ کولې چې که سنم سره دې اړیکه نیوله نو حتماً یې غږ په ما هم واوره. ما غوښتل د نه ځواب ورکړم، خو د سنگین زاریو او بې قراره زړه زما په خوله د هو ویلو پټۍ ولګوله او خبرو خبرو کې دا هم یاده کړه چې حالت یې هماغسې دی. ټول ورته په ویلو ستړي شول چې نوره سنم هېره کړه. ځینو خو ورته آن دا هم وویل چې آیا سنم وروستۍ جنۍ ده، نورې جنۍ کمې دي. خو سنگینی ځواب کې یوازې همدا وایي چې ځینې ښایستونه له حساب کتاب نه بهر وي، لومړی هم وي او وروستی هم. زما لپاره سنم همداسې ده، داسې که هر سنگین خپله سنم پرېږدي او هېره یې کړي نو د مینې او بې وسۍ دا ګراف به خورا لوړ ولاړ شي. زرلښته د
د سنگین زړه پاکوالی او سپېڅلتیا ته ژورو فکرونو وړې وه. خو د سلګۍ د خدای پامان ویلو الفاظو یې د فکر ټال وشلاو. اړیکه یې پرې کړه او اوږده وغځېده. شېبه وروسته یې بیرته سترګې ورغلې او خوب یووړه. شپې او ورځې همداسې تېرېدې. هوا هم نسبتا ګرمه شوې وه. سپرلی و خو لا یې هوا له لومړۍ ورځو ګرمه ښکارېده. شاوخوا ټوله فضا جنتي شوې وه. ګلانو تازه غوټۍ او ګلونه سپړلي وو. د ګلانو ځانګړو رنګونو د فطرت د ښکلاو جلوې شیندلې. د باد نرمو څپو شنه واښه په خپلو نرمو مچکو له خوبه راویښول. د مرغانو لویو کاروانونو هره خوا د خوښۍ زیرې خپرول. خو د سنم زړه خزان او د خوښیو ماڼۍ یې لا پخوا د ټولنې ناترسو او بې ځایه رواجونو نړولې وې. سنم د پښتو دود په داسې کلکو او استوارو زنځیرونو تړلې وه چې هغه یې له ماتولو عاجزه وه. تر منځ یې د فاصلو ولاړ او هسک غره یوازینی ورور تقدیر او سنگین ډیر ترې لرې کړی وو. خوږ پلار یې ترې ابدي زندانې کړی وو. د سنم د قسمت تورې شوې پاڼې نورې بدلېدونکې نه وې. په خپل ور رسېدلې قسمت پرته له صبره یې بله چاره نه درلوده، ځکه خو یې د ټولو خبرې لکه د غلامې په څېر په سر سترګو منلې. د هغوی سپکې او سپورې ویل ورته نور عادي شوې ول، ځکه د هرې ورځې پیل او پای ته یې همدې سپکو تورو ښه راغلاست وایه. خو کله به چې تنګه شوه نو ځان ته به یې ښیراوې پیل کړې. د پلار ابدي بیلتون یې هغه درد و چې لا پسې زیاتېده، خو کموالی یې نه درلود. بلخوا د تقدیر له احواله نه خبرې زر قسمه ویرې او شکونه زړه ته اچول. کوم سهار به یې چې زړګی ماما یې تقدیر خوب کې ولیده نو ټوله ورځ به یې طبیعت خراب و. یوه شپه یې خوب ولید چې یوه شنه چمن کې ناسته وي. زړګي ماما تک سپین کالی اغوستې وي او د چمن منځ نه سره او سپین رنګه ګلونه ټولوي. سنم ورمنډه کړې، په نیولې غږ ورته وایي: پلاره، خلکو خو ویل چې ته مړ شوی وې که نه؟ زړګۍ یې لاسونه ونیسي، په سر یې ښکل کړي او ورته وایي: بچه، خلک خو به ډیر څه وایي. سنم حیران ورګوري. سنم ته هم د ګلونو د راټولولو بلنه ورکوي، خو کله چې ګلان راټول کړي نو په لمن کې یې واچوي او روان شي. سنم ورمنډه کړي، ورته وایي چې چرته ځې پلار جانه؟ زړګۍ ماما شاته وګوري او ورته وایي: ګوره، چاته زما د راتګ څه ونه وایي، زه بیرته ځم. سنم بیا ور غږ کړي: پلار جانه، هیله کوم مه ځه. زړګۍ ماما موسک شي، سنم ته وګوري او وایي: بېغمه اوسه، بل ځل چې راغلم تا هم له ځان سره بیایم. دې سره سنم له خوبه راویښه شوه. چې شاوخوا یې وکتل، خپله زړه کوټه کې په زړه توشکه پرته وه. ستونه یې وچ شوی او ټول وجود یې خوله و. ژر پاڅېده، اوبه یې وڅښلې او داسې نفل یې وکړ. اجر یې پلار ته وربوباښه. بیا نو سهار ټوله ورځ اندېښمنه او خفه وه. بله ورځ یې تقدیر په خوب کې ولید چې په سپیره او خالي میدان کې یې پښې غځولې وي او ناست وي. شاوخوا یې یو څو نور هلکان هم یو بل نه بې غرضه او بې پروا ناست وي.
تقدیر د لاس په ورغوي کې وړې وړې دانې اچولې وې او د بل لاس په ګوتو یې مخي. سنمې خواته ورشي او ورته ووایي، وروره دا څه شی دی؟ تقدیر وخاندي، لیونۍ ته لا دا نه پېژنې ها؟ سنم چې جدي شي تقدیر ورته وګوري او زما نادانې خور کوي، دا د ژوند خواږه دي. له همدې سره له خوبره ویښه شوه، نه تقدیر و او نه هم ورسره د ژوند خواږه. داسې او دې ته ورته خوبونه به یې تل لیدل چې تر ویښېدو وروسته به یې افسوس کاوه، کاش رښتیا وای، او یا به یې هم شکرونه ایستل چې شکر یوازې خوب و. خو ډېری به یې زرلښتې ته خپل خوبونه ورتېرول او زرلښتې به ډاډ ورکاوه چې ښه تعبیرونه لري. یوه ورځ سهار مهال سنم خواشینی ښکارېده، له بېګني لیدلې خوب نه ځورېده. پخلنځي کې یې د سهار لپاره چای تیار کړ او ټول چایو ته کېناسته. سنم جارو راواخست او د حویلۍ په جارو کولو یې شروع وکړه. د لویو ونو نه د خزان رالوېدلې پاڼې یې په جارو راټولولې. د دغو پاڼو ژوند هم کټ مټ د سنم په څیر و، ځکه بلا مودې ونې ته ښکلا ور په برخه کړه. خو کله چې ونې د نوي موسم او تازه پاڼو د پیدا کېدو هوس واخیستې، نو موجوده پاڼې چې د موسم د بدلیدو درد ژړې او په ګوګل وچې کړې وې، د ونو ظلم دغه پاڼې لاندې په ځمکه په بېرحمۍ وغورځولې. اوس نو د ځمکې پر مخ بېوسه پرتې وې. کله یې له لار نه تېرېدونکی لاروی تر پښو لاندې کړي او کله یې هم د باد څپې نامعلوم لور ته په هوا کړي، په ځمکه او ګړنګونو یې وبهې او آخري آن بنیاد هم ورک شي. سنم هم د دغې لوېدلې ژړې پاڼې په څېر په ځمکه پرته وه. زرینې او اولادونو یې د ظلم له هر ګړنګه وویشته، خو دا لا معلومه نه وه چې د خزان د دې پاڼو او د سنم برخلیک به یو شی وي او که نه. حویلۍ یې جارو کړه، لاسونه یې هوا ته خواره کړل، ستومانی یې وایسته او بیارته د پخلنځي په لور روانه شوه. په پخلنځي کې یې لوښي منزل او د آرامو زمزمو شور یې ورو ورو جګېده. د سنم د زمزمې شور سره د ونو ناستو مرغانو خپلې زمزمې غلې کړې. د باد ګرمو څپو سره به ونو کې ځوانو او تاندو څانګو یو بل ته غاړې ورکړې. د مرغانو غلې نندارې د باد له امله د ځوانو څانګو عاشقانه رفتار او د سنم ښکلې او جلبونکي غږ یو عجیبه کیف کاوه. د سنم زمزمې د کور څلور واړو دیوالونو کې نغښتې ویره او پابندي د لنډ مهال لپاره ماته کړه. غږ یې په دمه دمه لوړېده. ثمرګل او څانګه ورته حیران ولاړ وو. د مرغانو او باد وړاندې کوونکې ننداره او د سنم هغه سوځنده غږ چې یوازې به په ژړا کې بند بند اورېدل کېده، نن هر بندښت مات کړی و. هلته ورته ثمرګل او څانګه ګوته په خوله پاتې وو. سنم د خپل زړه درد کې ډوبه او ورکه وه، سترګې یې پټې او ناپامه ناسته وه. کله یې چې ثمرګل او څانګې ته پام شو، غږ یې په ستوني کې بند شو. سترګې یې لاندې واچولې او غلې ودرېده، لکه مرغۍ چې د زمزمو د شور په وخت کې د ناترسه ښکاري له ویرې غلې شي. څانګې ته د سنم غږ بلا خوند ورکړی و، ځکه خو یې په خوږ نظر ورته کتل. ممکن سترګو کې یې همدا ویل چې هیله کوم یو ځل بیا دې ښکلی غږ راوباسه.
په خوله یې څه نه ویل، سترګو او زړه یې همدا نارې وهلې چې ادامه ورکړه. ثمر ګل هم پرته له څه ویلو غلی تیر شو. سنم هم بیرته ځان د لوښو په مینځلو بوخت کړ. اوس څانګه هم د پخوا په پرتله ډیره ښه شوې وه. زرینې به که د سنم د ځورولو کوښښ کاوه نو څانګې به ورته پټ تسلیت ورکاوه. یوه ورځ کله چې ثمر ګل د زرینې په شیطانت سنم ووهله، سنم وږې ویده شوه. یو وخت یې د کوټې دروازه په کراره خلاصه شوه. ویې لیدل چې څانګه له خوړو سره پټه راننوته. سنم ته یې ډوډۍ کېښوده او ورنه به یې غوښتل چې حتمې یې وخوري. څانګه د زرینې له ویرې بیرته پټه او سانیولې ووته. اوس ډیر ځله داسې کیدل چې د زرینې نه پټ په څانګې په سنم مهرباني کوله. د زرینې مخکې به بیا له ویرې هیڅ هم نشوای ویلی. ابوبکر او عثمان به هم چې تل سنم لیدله د دوی خدمت کوي او لکه د غلامې په څیر هره خبره مني او د هر بد په مقابل کې یې غلی وي، نو ځکه یې اوس اکثره وخت د زرینې د هر غیبت او شیطانۍ باوجود غلی پاتې کیدل. دې حالت به نو زرینه ډیره نارامه کوله، ځکه د یوسف مړینې د زرینې په زړه داسې اور بل کړی و چې هیڅ مړ کېده یې نه لرل. وخت او ژوند لکه سمندر څپو داسې روان و. داسې ورځ به ډیره کمه راتله چې سنم د زرینې د خبرو ښکار نه شي. سنم ورسره نور عادت شوې وه، ځکه به یې اوس دومره بد اثر پرې نه کاوه. کله به یې چې په بدو ردو کې د سنم مړ پلار په بد نوم یاد کړ، نو بیا به یې د بې وسۍ اوښکو په رخسارونو لارې وکړې. یوه ورځ کله چې زرلښته راغله او د سنم په ژړا سرې سترګې ولیدې، نو د لامل پوښتنه یې وکړه. سنم یې ځواب کې سلګو ونیوله او ویا ویل، زرلښتې، لوښې مې مینځل، ښیښه یې کاسه رانه ماته شوه، زرینې خاله مې مړ پلار ډیر په بدو یاد کړ. راته یې وویل د خیراتګر او دهقان لورې، لکه چې دنیا دې نوې په سترګو ولیده مغروره شوې، اوس دې دومره خانی اعلان کړه چې د قبر نه لوښی په ځمکه غورځوې. څو د سپېړو کلک ګوزارونه یې هم وکړل، هیڅ بد راباندې ونه لګېدل. یوازې د پلارجان یادول او هغه بیا په دې ډول الفاظو مې زړه سخت ودرداوه. نه پوهېږم آخر له ما څه غواړي، بیا که ماته هر څه وایي ودې وایي، خو زما مړ پلار دې نه یادوي. سنم سلګو واخیسته، د زرلښتې هم سترګې ډنډ شوې. په سترګو کې د زرینې لپاره نغښتې کرکه نوره هم زیاته شوه. د سنم لاسونه یې په خپلو لاسونو کې کلک ونیول او ویا ویل، سما وړې خورکۍ، خیر دی، د دوی خبرې زړه ته مه نیسه. که داسې هرې وړې او لویې خبرې ته زړه وخوري، نو دا به دې ښایسته لوی زیان ورسوي. او هو، داسې مړه مه راګوره چې په زړه مې خنجر ښخوي. یو خو دې سترګې ښکلې دي، بل چې داسې مړه راوګوري نو زړه مې اوبه اوبه کړي. بیا هماغه شیبه دا افسوس وکړم چې وا خدایه، زه دې ولې هلک نه پیدا کولم چې دا ښکلی او ګل سنم مې ځان ته په نامه کړی وای. سنم په وچو شونډو وخندل، اوښکې او ترخه مسکایې سره یو ځای شول. زرلښتې د سنم نیولي لاسونه خوشې کړل او د سنم تورې اوږدې زلفې یې په خپل مخ راخورې کړې. لږ څه په شرارت یې وویل، واه واه، زه خو بیخي په جنت کې یم، د تورو زلفو عطرو دې بېهوښه کړم. ای خلکو، راشئ وګورئ، زه په دې دنیا کې د جنت څښتنه یم. سنم د زل د زړه له اخلاصه په کړس وخندل.
د زرلختی لمخنه خپلی خوری زلفی لکه د ناوی د ناس په څیر په آرام راټولې کړې. ورته به یې ویل: زرلختی، د شوخۍ ګراف دې بیخي لوړ شوی. زرلختی خبره ور پرې کړه. وبه یې ویل: شوخی نه کړم سنم، ستا د ښایست جلوو مې زړه داغلی. سنم زرلختی ته وکتل، ترخه مسکا یې په ګلابي شونډو خپره شوه او زیاته یې کړه: زرلختی، قواره به څه کړم چې قسمت مې ښکلی نه دی. لنډه شیبه دواړه غلې وې. زرلختی دې لنډې چوپتیا ته د پای ټکی کېښود. ویې پوښتل: سنم، هسې ما ویل دې ورځو کې ثمر ګل ډېر کم راځي، چې دا ولې؟ شپې داستان خپرونې درنو مینهوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپې داستان.